سلامونه دوستانو بیا حاضر يم په چینل کې یو نوی ویډیو سره امید لرم تاسو به روغ جوړ وئ دې ویډیو کې مونږ د خیبر زلمی غانا پلی کوو ٹھیک شو ولی فاست موشن وګورئ او بیا به مونږ په سلو موشن کې کوو صحیح ده ساده بیروی ده دغه کې به کوو صحیح ده د دې ظالم کې دې کې هم دغه مونږ په ساده بیروی کې کوو صحیح ده مختلف ځایونه غانې لګي ولی فاست موشن ته وګورئ صحیح ده ملګرو دا یو فاست موشن اوس وته په سلو موشن کې تاسو وګورئ ساده بیروی ده ګورئ سټارټ داسې ومغستی شي ښه ګوري ښه اوس دې ځای کې ګوري دې ځای کې تاسو داسې مراتلی شئ ګور Thank you.
ملګرو دا غانه امید لرم تاسو به خوښ شئ دغه سره ودانه اجازه ته ولم بل ویډیو کې ملایم الله پامان.